عبداللہ ابن عمر پروتے کٹ باندے یو چاورتا مزیدار انگور غوچر اوڑان ورتوی اے عبداللہ ابن عمران دا دا طائف انگور دی دا اخرى اللہ رب العالمین با ستا صحت برابر کی دیلا پروتے انگور پرات دی دروازہ اٹھا کی دلا عبداللہ ابن عمر وی لار شی سوگ ولار دے چکل دروازی لکس لار ورطوی سوک نئی ما یو مسکین ما یو فقیر ما وگئی ما انگور تا مزر شوئے دے عبداللہ ابن عمر توئے کا انگور در سرئی ما تیرا کا امتحان دے اس عبداللہ ابن عمر وی الحمدللہ یا الہ العالمین خدا تا د پار حمد و ثنا ده انګوري راواغستل اری پمنډه ورور سوي انګوري ورته پمنډه باندې یا وړل انګورو والا انګورو واغستل دا اولیاء امتحانات داسي سدي خیال دی اوس دی کې عجیب درد پروت ہے انګوري واغستل بار بازار کې ولار دی الک انګور خرصوما انګور سکوما انګور سکوما خرصوما انگور خرسوم دا عبداللہ ابن عمر اگا کس پر آگے چاچے عبداللہ ابن عمر تا انگور اغسطی ورطوی وایا ریٹی سو دے وہ یو درہم جب تے لاس کو درہم ورکو انگوری تینا واغستل داری کے بے لارل عبداللہ ابن عمر تے پیش کرل یا عبداللہ ابن عمر دا انگور می روڑل ویخورا وہ دیر خدا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ مبارک ورطا کین آستو چکل دانه تیرا شو کولا بیا دروازه وټکیدله دا مې دې پر درته ویل مون خو دې الله رحم وکي عبدالله ابن عمر ته وای دا انګور اخرى ما درته واغستل چې دانه تیرا شو کوي بے आवाज راغې ساحل आवाज کوي انګور پکار دی ساحل مان بل سخرمنا عبدالله ابن عمر وی الحمدللہ و بچو دا انگور واخلی دغی سائل تیو سی دا دویم زلے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما انگور لارل بیا سائل بازار کی ولار دے آس کی دا انگور خرسوما کسوگے اخلی پا نقد پیسو باندے دا عبداللہ ابن عمر دو کور کسور باندے راگے ورطوی پا سوئی خرسے وی پا یو درہم باندے ورطوی انگور راکاو درہم والا کلچ لارو عبداللہ ابن عمر تے انگور روڑل ورطوی عبداللہ ابن عمر دا انگور والا اخرى وی ورگا منسکو دا غین بعد بے اخرم انگور بے اونا انگور دی بے ورطا کی خودل چی کی خودل یا منزی چوکو چی بے پی شروع کولا بیا سائل آوازو کو دریم زلبان دے بے آوازو کو انگور خورم انگور پکار دی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما وی الحمدللہ کہ منز میں نوے کرے یقیناً چی منز انسان تا نجات ورکی دا خود دو رکاتو برکتو چی ٹیم ورباندے اولگی دو چی بل سائل راگے و انگوری یولل انگوری تو پس بل سوی سلوی دا والا اخرى ما بخدے ٹکی خودتا انگور اخرى لارو چی لارو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ناستے خودے تعالی ذکر اذکار کے مشغول دے بیا انگور راغل بل مرگری و تواغستل چی انگوری و تراوڑل چی کل انگور و تمخی تکی خودل نو بیا سائل آوازو کو دی سلورم زل دے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما پمانزو ولار دے انگور پراتے دی دا کور خلق ورطویلی دا خود بندہ سلور ظلم در نواغستل دا اللہ نو یرے گا دا عمر زوی بیمار دے طبیب ورطا خودلی تا بار بار رازی انگورو پسی اللہ اکبر دے سائل و خاندل سے وکڑل سائل و خاندل فوراً روان شو اب پرشتہ وا سائل نو پرشتہ وا دا انسان شکل کر آگلیا عبداللہ ابن عمر زر زر سلام اگر زولو کور والا توی انگور خرمانا تاسی سائل واری رخصت کرو انگور راکیزی ورپسی اسما ما د دو کون سردار مجلس لیدلے دے
دا خوی سلورم زل دے د دو کونو سردار ته یو سائل لزل راغه او په لسم زل باندې سرداری کونین هغه ته انګورم ورکړو دعای ورته وکړه ما ته خلاص پک زلی پاتې ده مالم مزل پیدا کو